ملګرو په خیر راغلی، ستړي مشي، هیله ده چې ټول به روغ جوړ یې. نن زه ستاسو سره د خپلې مقالې د ډاکټر صاحب په حواله باندې چې مونږ شروع کړې وه، جګه شمله او مارکسي فلسفه، د هغې څلورمې برخې ته مونږ رارسېدلي یو. نن به څلورمه برخه وړاندې کوو. مونږ د هسټوریکل ماټیریالیزم خبره کوله، د تاریخي مادیت، او په هغې کې مونږ د تاریخ د ټولنیز وجود او ټولنیز شعور او د دې دواړو په خپل مینځ کې ربط سره تعلق سره د هغې په حواله خبره کړې وه. نن چې زمونږ کومه موضوع ده، هغه بل یو ډېر امپورټنټ فیکټر دی د مارکسي فلسفې، هغې ته ویلی شي تاریخي ضرورت، یا ورته هسټوریکل ډیټرمینیزم هم ویلی شي. نو تاریخي مادیت وایي چې هر یو شی د یو تاریخي ضرورت تحت پیدا کیږي، او دا ضرورت د ټولنیز مظاهرو د خپل منځي ربط له وجې مینځ ته راځي او فطري طور دا راپیدا کیږي. نو که دا ضرورت مونږ وپیژنو او د دې د پوره کېدو ذرایع پیدا کړو، نو مونږ کولی شو چې فطري قوانین هم کنټرول کړو، په خپل قابو کې راولو، او د خپل منشأ مطابق د هغې نه کار واخلو. خو بل اړخ ته چې کوم ریلیجیس سکالرز دي، یا چې کوم پیراډایم د وخت سر نه روانو د مذهب، هغوی دا تاریخي ضرورت نه مني او وایي چې تمام تاریخي عمل د آسماني منشأ مطابق د مخکې نه ترتیب شوی دی، او انسان د قضا او قدر په لاسو کې دوی یو کیلو نه ګڼي. دا تصور راغلی و د قدیم چې کوم ګریکس میتس دي، هغه تاسو وګورئ هغې کې هم شته، خو بنیادي طور چې کله فلسفې ته دا راغی، دا مونږ د ارسطو د نظریه غاییت کې دا مونږ لیدی شو، کله چې هغه وایي چې هر یو څیز د هر یو څیز مقصد د مخکې نه ټاکلی شوی دی. او مثال داسې یو مثال ورکوي چې سادهګان خلک به ډېر په اسانه پوهیږي، دوکه کیږي پرې هم، چې انار دی، د انار تخم دی، نو د هغې نه به انار راخیږي، او که د بل یو بوټي تخم دی، فرض که امرود دی، مڼه ده، د هغې نه به امرود او مڼه راخیږي. دا کیدی نه شي چې د انار د تخم نه دې امرود راخیږي یا د ترې مڼه راخیږي. نو دا یو ډېر سمپل اگزامپل ټولو خلکو وایي چې بالکل دا خو صحیح خبره ده. نو دغه د نظریې غاییت اثرات دا راغله چې ساینس تقریبا 200 دی، د سټیټس کو ښکار او پرمختګ یې نه کو، خلکو وایي چې د هر یو څیز مقصد د مخکې نه ټاکلی شوی دی، نو مونږ ولې ځان له زړه وچو او ډسکوریز وکړو کار وکړو؟ نو خلکو داسې نه کو. دا چې بیا کله برونو راغی په اټلي کې او هغه خاص کر د ارسطو دا نظریه رد کړه، نو د هغه وخت خلکو چې کم چرچ و یا هر مذهبي طبقه وه، هغوی راونیو او ژوندي د اور لمبو ته ور وویشتو ویسېزو. نو تاسو اندازه لګوي شه چې د دې نظریې نه د هغه وخت چرچ ته څومره غټه فایده وه چې د برونو غوندې خلکو ټول بایبل غلط ثابتو چې او تاسو نه وي، او چې د ارسطو د دغه نظریو مخالفت وشو نو هغه اور ته ور وویشتو. ډاکټر صاحب هم د دې نظریې غایت ډېر سخت مخالفت کوي او وایي چې په تندي چاوي چې لیک بل څوک کوي، په دې په خپله څه تحریر به کوي. دلته آیډیالیسټ یعنی تصوریت والا د موضوعیت یعنی سبجکټیویزم تبلیغ کوي، او په ټولنیز ژوند کې د قوانینو د عمل نه انکار کوي. دوی په دې خبره زور راوړي او دا ټینګار کوي چې د تاریخي عمل نه څوک تعین کولی شي او نه دا په څه شي انحصار کوي. دوی انسان یو بې بسه مخلوق ګڼي چې په تاریخي عمل کې هیڅ فعالیت نه لري، لکه څنګه چې مخکې مونږه اکسپلین کړه د ارسطو په دغه نظریه کې. یعنی چې کوم تاریخ پیدا کیږي، کوم واقعات واقع کیږي، دوی وایي چې بس په دې کې د انسان هیڅ کنټریبیوشن نشته دی، دا بس د مخکې نه د آسماني منشأ مطابق ترتیب شوی دی، لکه څنګه چې فلم جوړ شي او بس بیا کیسټ چلیږي. دوی دغه شانتي کائنات ګڼلو. خو ډاکټر صاحب بالکل دا بی بسی د سره نه مني او وایي ټول عمر د بل پر رضا ژوند کول دا خو د هیڅ چا د لاسه نه کیږي.
نو دلته به ایډیالیست یعنی تصوریت والا وای چې مارکسیس د ټولنیز قوانینو په وړاندې بې بس دي، یعنی دوی دا تنقید کوي چې کوم مارکسیست دي دوی هم د ټولنیز قوانینو په وړاندې بې بس دي، که نه دوی د هغې نه مخکې نه شي اورېدي او د هغې ته مجبور دي. نو خو حقیقت دا دی چې انسان د ټولنیز پرمختګ قوانین نه پیدا کوي شي او نه یې ختموي شي، البته پیژندي شي. دا یو امپورټنټ نقطه ده. نو عملی تجربې او جدید ساینس دا ثابته کړې ده چې د معروضي ضرورت یعنی چې کوم ابجکټیو نیډس دي، د معروضي ضرورت پیژندو سره فطري قوانین انسان د خپل مرضۍ تابع کړی دي او لګیا دي کائنات مسخر کوي. کله هم چې یو ضرورت را پیدا شوی دی د هغې سره سره چې کوم دی نو یو نوی څیز مینځته راغلی دی او دغه قوانین پیژندل دي، دغه ضرورت پیژندل دي. مثلا یو وخت و چې انسان سپوږمۍ ته نه شو ختلی، اوس هم زموږ ډېر خلک داسې دي چې هغه دا نه مني، دا هسې ګپ دی، خو سپوږمۍ ته انسان نه شو ختلی. نو نه خو انسان دې سپوږمۍ ته د رسیدو ضرورت محسوس کړی و او نه ورسره سپوږمۍ ته د تلو کومه ذریعه وه. نو ډېرو قامونو د سپوږمۍ خدایان هم ځان له جوړ کړي وو، ځکه چې هغوی خواهش کوو چې دې ته لاړې فایده به ورته هم رسېده. عموماً چې په ابتدا کې کوم قدیم مذاهب وو د هغې کې چې کوم تصورات پیدا شوي دي هغه ټول د انیمیزم یعنی د مظاهر پرستۍ پیداوار وو، که نه یو څیز به انسان ته نقصان ورکړو نو بس هغې نه به ځان له خدای جوړ کړو، عبادت پته کوو چې دا ما نه تنګوي ما ته نقصان نه راکوي. که یو څیز به انسان ته فایده ورکړه د هغې نه به هم ځان له خدای جوړ کړو، هغې ته به عبادت کوو چې یار دا بس ما له ډېره فایده راکوي. د آسمانونو د ځمکو د ونو بوټو د اوبو د هر یو څیز ځان له دوی جوړ کړی و. نو ځینې خلک داسې وو چې هغوی استټک سینس د وجې نه هم ځان له څه خدایان جوړ کړي وو چې کوم چیز بہت ښایسته ښکاره شو بس د هغې عبادت پہ شروع کړو. نو که تاسو وګورئ ډېر ملکونه داسې دي چې د هغوی ځان له بالکل ګاډ آف مون لري، نو لکه د عربو والا چې کوم وو د هغوی هوبل نومې چې کوم بوت وو هغه ګاډ آف مون وو، هغه د سپوږمۍ خدای وو، د هغوی او هغه د ټولو نه لوی بوت وو په خانه کعبه کې، چې خو د ټولو نه غټ بوت پکې هغه وو، ځکه چې د سپوږمۍ خدای د هغوی له ټولو نه غټ وو. د سپوږمۍ نه هغوی ته ډېره زیاته فایده وه، د شپې سفرونه به په د سپوږمۍ په رڼا کې کول، کلینډر قمري دی. بل که څوک دا غواړي چې د سپوږمۍ د حسن نه خوند واخلي نو هغه دی د عربو په صحراګانو کې یا په هر ځای کې چې صحراوي، ضروري نه ده هلته دې لاړ شي او د شپې دې هلته د سپوږمۍ نظارو کړي، نو دوی ته بیا پته ولګي چې یار سپوږمۍ څه شی دی او دا څومره ښایسته ښکاري. د دغې نه هغوی خبر وو. د دې خلکو باقاعده ځان د سپوږمۍ دیوتاګان جوړ کړي. خو بیا یو وخت راغلو چې انسان دا ضرورت محسوس کړو نو د دې د تکمیل لپاره یې هم ذرایع پیدا کړه، یعنی سپوږمۍ ته د تلو ضرورت چې کله انسان محسوس کړو نو دې ته بیا د تلو لپاره ځان له ذریعې پیدا کول شروع کړله. او نیل آرمسترانګ په سپوږمۍ لومړی قدم کېښود او سپوږمۍ مسخر شوله، یعنی راکټ پیدا شو، بیا ټیکنالوژي راغلله، دوی بیا ضرورت چې محسوسو نو د هغې لپاره چې کوم دي بیا ذرایع پخپله پیدا کېدې. نو ډاکټر صاحب هم وایي دا سپوږمۍ ته چې ځي حس به حس نه ځي، ورسره سه عقل پوهه او هنر شته. اوس که مونږ معروضي ضرورت او قوانین وپیژنو او دا د انساني مفادو دپاره استعمال کړو نو دا د انساني اختیار تشکیل کوي. اختیار اصل کې دا هسټوریکل ډیټرمینزم کې مونږ خبره کوو، د جبر او د اختیار مسله اصل کې په دې کې بیانېږي، که نه نو چې کوم خلک آیډیالیسټ یا خو یا خاص کر ریلیجیس پیراډایم چې مونږ ګورو خو دا دی چې انسان مجبور دی، دی په خپل هیڅ هم نشي کولی او دې هسې بس د قدرت په لاس کې یو کیلو نه ده. خو مارکسیزم کې دا خبره نشته، مارکسیزم کې دا دی چې هر څه چې پیدا شوی دی په دې کې زموږ پوره کنټریبیوشن دی، دا مونږ پیدا کړی دی، مونږ د یو څیز د پیدا کېدو ضرورت محسوس کړو، هغې له مو بیا ذرایع پیدا کړي او چې ذرایع پیدا شوي نو هغه څیز مونږ پیدا کړو یا هغه ځای ته مونږ ورسېدو. او دغه شان زمونږ چې کوم اختیار دی
داغه تشکیل وشو. انسان مجبور دی د فطری قوانین خو دغه فطری قوانین چې دی وپیژني، هغه جبر د په اختیار کې بدلیږي. موږ ته هیستوریکل ډیټرمینزم دا خبره کوي، لکه زر کاله مخکې څوک سپوږمۍ ته نه شو تللی، انسان مجبور و په دې. اوس انسان سپوږمۍ ته تللی شي، اوس د ده اختیار راغلی. دا اختیار د کوم ځای نه راغلی؟ دا اختیار د تاریخي ضرورت تحت پیدا شوی دی، او دغه لپاره ذرایع پکار دي. نو اختیار په خپله د یو طویل تاریخي پرمختګ نتیجه وي. دا په یو سیکنډ کې نه راځي اختیار چاله، نه په یو ورځ کې راځي. دا یو طویل تاریخي پرمختګ وي. بلا تجربې شوي دي. که تاسو انسانانو هغه تجربې وګورئ، سائنسدانانو چې به کولې جهاز چې څنګه جوړېدو، د هغې مختلف سټیجز دي. خلق پکې مړه شوي دي، خپل سرونه یې بیللي دي، خو هغه ځای ته ځان رسولی دي، جهازونه جوړ کړي، راکټ یې جوړې کړي، او نن انسان چې کوم دی د هغه شیانو اختیار لري چې مخکې باید هغه اختیار نه لرلو. نو ماروزی ضرورتونه چونکې د وخت وخت سره بدلیږي، لهذا دا اختیار ماروزی ضرورت ختموي نه، بلکې دا دلالت کوي چې انسان ماروزی او تاریخي ضرورت وپیژني او د خپلو مقصدونو دپاره یې شعوري طور استعمال کړي. خو د دې دپاره د ډېر محنت او کړاو ضرورت وي. داسې تیاره باندې چاته څه نه ملاویږي. همدا وجه ده چې ډاکټر خالق زیار صاحب وایي چې ډېر په ګرانه یې رازونه افشا کیږي. دا دنیا داسې اسانه دنیا نه ده. ورپسې مې بلها غرونه دي مات کړي، ما منتلې په تالي کې رڼا نه ده. هیله ده چې ملګري به د هسټوریکل ډیټرمینزم یعنی تاریخي ضرورت په دې خبره باندې پوه شوي وي چې انسان چې کوم دی دا ټولنیز قوانینو ته، چې کوم فطري قوانین دي دی هغې ته مجبور دی. خو دې دغه قوانین پیژندی شي او دغه خپل جبر دی په اختیار کې بدلولی شي که دې هغه تاریخي ضرورت وپیژني او د هغې ذرایع دی پیدا کړي. داسې نه ده چې ګنې څنګه د نظري غاییت خبره وه چې انسان خو بس هیڅ نشي کولی، د ده مقصد د مخکې نه ټاکلې شوی دی او بس دې سلسله پیدا لري دی به هغه کوي او د یو حرکت هم پخپله نشي کوي. دا خبرې چې کوم دي دا په تاریخي ضرورت کې ختم شولې، د دې رد بوشو. دا یو ساینسي اپروچ دی. ټول ساینس، د ساینس ټول تاریخ په دې خبره باندې ګواه دی چې انسان د وخت وخت سره خپل تاریخي ضرورت پیژندلی دی او هغه خپل جبر یې په اختیار کې بدل کړی دی او په ټوله نړۍ باندې په کائنات باندې د حکمرانۍ کړې ده او لګیا دی مسخر کوي. دا یو نه ختمېدونکې سلسله ده. نو موږ له پکار دی چې خپل ګریوان کې سوچ وکړو چې په دې پرمختګ کې د انسان په دې پرمختګ کې زمونږ څه کنټریبیوشن دی. نو زما په خیال چې ما ته خو څه نه ښکاري، که داسې ته ښکاري خپل رای کمنټس کې ورکړی، او که نه وي نو پکار ده چې موږ خپل کنټریبیوشن په دې کې وکړو. نن چې انسان په کم مقام باندې په کم ډګر ولاړ دی د تهذیب او د پرمختګ او د ساینس، په دې کې زمونږ کنټریبیوشن پکار دی. نو راځئ چې د هغې لپاره په شریکه کار وکړو. ډېره زیاته مننه. خوشحاله اوسئ، آباد اوسئ.